السلام علیکم ګرانو مینوالو د نن تازه خبرونو سره زیم مټرو ټوپک مارو خو د علی شانه پرتوک په بره باندې اوښکو خو بل طرف ته آینه د کلتور د علی شاه 007 نه یو ډیره غټه انټرویو کړې ده. علی شاه په خپله انټرویو کې دا ویلي دي چې زما د کور خرچه 1,00,000 روپۍ ده، نو که دا 1,00,000 روپۍ ماله څوک هم راکولی شي نو زه به دا کار پرېږدم او یو د عزت کار به شروع کړم او په کور کې به کښېنم، خپل حفظ او قرآن به ویمه. هیله لرم چې دا ویډیو به ستاسو ډیره خوښه شوي. د نورو ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې دا بټن لازمي وښئ. د الله په امان.